خبره شروع کا ها زه خبره ده چې دا توپان د اوته څنګه باندې نه ځاتی د دې ټول علاقې لورکو لالکوغه کتا شید بلا اچر بیرنجو کار خوړ دا علاقې مکمل تباه کړي دا غي بنیاد نشته لري قوتون نشته لري دغه نشته لري لکه ټول مخلوق په تنبوانو کې ناشته او څوک دونو لاندې ناشتي څوک چې چارې خپلې د غوا باندې کې ناشي هلته ناشي نو نور ته پر ځکه چې لکه موږ خدای کار دی او بر اغلی دی دا د چا کار نه دی خو لکه زمونږ سره د ارت لکه وسایل نشته دغه چې دا نو د خوراک مارا کو د څه ټول دا خلک ولاړ دي موجود دي